دختر جان شیرین از غمای سرگردانم، مرا کردی خمگین از غمای سرگردانم. دختر جان شیرین از غمای سرگردانم، مرا کردی خمگین از غمای سرگردانم. سمیر گنده ده بار داده ده داسنګ د څه خفه خفه روان وي څنګه خفه والا ورکه پخوانی پښتانه او افغانان نه دی پات دی چینار ګل کار لاړم والا کور نه وشړلم مړه ما دا نه سوار تو کول پوه شو یا غلطی کی دا غي بوټ کې ولیدل دا غي بوټ کې دی ولی واچو خو ما په ل بیرو خطا کول غلطی کی دا غي بوټ کې نه سوار ولیدل یار ته د څه کوه یو پلاستیک ځان سره ګرځوا خا دا نسوار بعد دینه چې د ایستما چو په ما پلاستیک کې اچو جب کې اکدا زاقا مقلا په نسوار باندې مو جب مردارې خله کې چې اچې نه مردارېږي او جب کې چې اچې مردارېږي تا د خدای پوښتې آی قمقلا خله کې خو چې واچو ما مونږ نه شکې په جب کې خو نسوار څوک نه شکې کنه دا افغانان د خدای پوښتې مونږ زو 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 چاره پښتنه کاو نسوار دادا دومره قمقل نه دی ما پنځه دېرش کاله نسوار اچولی او نسوارم لړم چاپ نسوار لړم چاپ او وفادار نه غیر مونږ بل څه نه دي کړي کوم کوم پکسی کوم دسمنو میشه زو واو کوم هیر کوم وات یا دنګوال آی لوف یو مرته ور خو زړای السلام علیکم ګران دوستانو څنګه چې تاسو ګورئ دا محل دلته یو بلډینګ لیږي یو تعمیر ولیدل دی او دلته یو انجینر صاحب ولاړ دی دینه په پښتنې وکړو چې دا تعمیر دی ولې غورځي او دا څه قصه ده چې دی لګیا دی دا تعمیر غورځي خدای دې دا مکتبیان هم په خیر کی کله چې مونږ ویډیو جوړاو بس دی به ډلې ډلې را خوش شي وس تاسو په نیاګانو باندې جونه وکړه زه دې لاړ شي